دروغ وایه او ګرځي که حق وایه نو خام خاب مری سزا به بیا خوری. اے ته خو بے وفا نه وې نو بیا ولې جړېږي؟ ته څه نه یریږي؟ تاسو یې غمجن پسوات تاسو احتجاج کو را ووتئ د دې خبرو نه ځان وساتئ. مړه تاسو مداریان خو نه یئ، یقین مې د جولۍ کې به مار نه لرئ، سیاسي کار کې به کار نه لرئ. چا چې د دې کلي خلک وویستو هغه له به د دې کلي نازمي ورکوم. د هغې جواب به زه لازمي ورکوم. الکه دی الک څه حد ایډیټنګ کړی، څه پوئټري په شکل کې دومره ښایسته میچنګ یې کړی که نه، څه ډایلاګز د سپین خان یو څه د دې خپل څومره ښایسته میچنګ یې کړی. ګوره دې سړي د امن غږ چوت کړی دی، ځکه مې په دې سړي اعتبار وشو. یاره څه عجیبه غونته کې کار وشو. ګورې چې واپس راشي دا ځلې چې تللې دا یو متل دی. زه د دې خبرې حل غواړم، پښتون چې د چرګانو غوندې مري نو دا چرګ او بانګیان خو څه خوري؟ اے بس که د غمونو نه راوځه نور، ژوند کې دې لږه شان مستي راوړه. یونیورسټي راوړه. ته دغه نتکۍ او دا پیزوان یادې دا راله راوړې مې جانان دي چې رور او چرګې او چرګان دي او راوړې عمران خان دي. رقیبه پام کوه چې مخې له مې رانه شي، په غاړه مې ایښو دی جرمنی دی. زما ته خلک وایي دی لیونی دی. زما د حق انکار چې کوي زه هغه سترګو کې سترګې ورکومه. څه کومه چرګې ورکومه. او بس ته نور څه نه وایم، سپین خانه زه تږی یم. زور زه وږی یمه. Yeah.